السلام علیکم my dear friends. نن زمون کوم لیسنز چې دی هغه ایجیکټیو باره کې دی. دا پلی لیست ما څنګه ته ورته ویلي وو چې زه به دا پښتو کې چلوم او خپل نیټیو لینګویج کې ستاسو بیټر انډرسټینډینګ دپاره ما دا پلی لیست سټارټینګ پې ایښی دی. دې کې مونږ پارټس آف سپیچ سټارټ کړي دي. دې نه پس زمونږ آوټلاین کې ټینسز دي، بیا ورپسې اکټیو اینډ پیسیو وایسز دي او بیا به یې نه پس زه ډسکشن کوم په ډایرکټ اینډ انډایرکټ نریشن باندې. خو په دې ویډیو کې زه ایجیکټیو باره کې به ډیټیل سره تاسو ته لیکچر در کوم او د دې ړومبې کوم امپورټنټ خبره چې په ایجیکټیو کې ده هغه دا ده چې ایجیکټیو به مونږ ته یو ناون موډیفای کوي. موډیفیکیشن نه څه مطلب دی؟ دلته کې دا یو سمپل ډیفینیشن ډسکس کوو، بیا په دې باندې نور ګپ شپ لګوو. ایجیکټیو څه ته وایي؟ ایجیکټیو مونږ داسې یو ورډ یوز کوو په سنټینس کې چې دا مونږ له د ناون باره کې څه نوي راکوي، مطلب د ناون باره کې مزید انفارمیشن راکوي. دې ته مونږ ایجیکټیو وایو. یا مونږ په داسې طریقه هم د ایجیکټیو ډیفینیشن کولی شو چې ایجیکټیو یو داسې ورډ دی چې دا مونږ ته یو ناون موډیفای کوي. by modify I mean to say مطلب موډیفیکیشن دلته مطلب دا دی چې ایجیکټیو به همیشه دپاره د یو ناون باره کې مونږ له مزید فردر انفارمیشن راکوي. مطلب adding something to the meaning of noun، یعنی د ناون چې کوم مینینګ دی هغې کې نور خبره هم ایډ کړي. صحیح شو؟ زه به ته ولې یو اګزامپل درکړم. لکه اوس زه ووایم چې اسلم ویر ا جیکټ. اسلم یو جیکټ اچولی دی. صحیح شو؟ دلته کې دا جیکټ چې دی دا یو ناون دی، نیم دی، د یو تھنګ نیم دی. صحیح شو؟ اوس دلته کې زه مزید دا خبره واضحه کول غواړم، مطلب نور ایډ کومه د دې ناون په معنی کې نورې خبرې ایډ کوم. نو که زه دا خبره او دا سنټینس دوباره ریپیټ کړم او زه دا سنټینس داسې ووایم چې هی یا اسلم ویر ا ریډ جیکټ. اوس دلته په دې سنټینس کې دا ریډ ما مزید چې دی د جیکټ موډیفیکیشن په دې باندې وکړو، نو دا ایجیکټیو شو. اصل کې جیکټ ناون دی، نو د ناون باره کې مونږ مزید انفارمیشن ورکړو، د هغې کلر هم ورته شو کړو، نو دا دلته کې ایجیکټیو شو. ایجیکټیو به همیشه دپاره مونږ له د ناون باره کې ایکسټرا انفارمیشن راکوي. زه اوس که داسې ووایم چې هی از ا بریو سولجر، اوس دلته کې خو الریډي دا سنټینس زه داسې ویلی شم چې هی از ا سولجر. صحیح شو؟ هغه یو سپهي دی. او چې کله زه دا ایډ کړم چې هی از ا بریو سولجر، هغه یو بهادر سپهي دی. دلته دا بریو دا ما کوالټي شو که د یو ناون، مطلب سولجر یو ناون دی او د هغه کوالټي بریوري چې دی هغه ما شو که او په دې سنټینس کې ما هغه یوز که. نو دلته کې دا مونږ دا ناون او د سولجر نور انفارمیشن په دې سنټینس کې مونږه هم ورکو. دلته کې دا بریو ځکه ایجیکټیو شو. زه داسې ویلی شم چې شي از ا ګرل، هغه یو جینۍ ده. صحیح شو؟ شي یا ګرل دا خو مطلب یو ناون دی، خو زه دې ناون باره کې نور هم څه ایډ کول غواړم، موډیفیکیشن کول غواړم. نو که زه داسې ویم چې شي از ا بیوټیفل ګرل، نو دلته کې دا بیوټیفل نه مطلب خوبصورته جینۍ ده. نو دلته کې مطلب د بیوټیفل چې ما یوز کو، نو دا د دې ناون باره کې نور مینینګز هم ایډ کړل چې د دې په وجه باندې موږ ته فردر کلیریفای شو دا خبره. صحیح ده؟ سیکنډ سنټینس کې تاسو لږ سوچ وکړئ. I bought apples، ما صرف داسې هم ویلی شو چې ما ایپلز وایشتل. صحیح شو که نه؟ خو ایپلز اوس ته پارټیکولرلی ما ته دا خبره نورم موډیفای کو، د دې باره کې نورم مطلب انفارمیشن راکړه، څه پکې ایډ کا. نو ایجیکټیو به دې دپاره زه یوز کوم که نه. نو دلته کې مونږ چې دی دا ریډ یوز کو. صحیح شو؟ چې I bought red apples، ما سره سیبان وایشتل. صحیح شو که نه؟ دلته کې که تاسو لږ سوچ وکړئ نو I bought apples هم یو صحیح سنټینس ده، خو که مزید موږ د دې ایپلز باره کې ډسکرپشن ورکول غواړو او موډیفای کول غواړو او د دې باره کې نور څه ایډ کول غواړو، دلته کې ما دا ریډ کلر ایډ کړو د دې سیوانو، حالانکې د دې ضرورت هم نه. خو که مزید ته د یو ناون باره کې ایډیشن وکړې او د هغې مزید انفارمیشن ورکړې، نو داسې قسمه ته ورډ ته موږ څه وایو؟ ایجیکټیو ورته وایو. ځکه لیټ سپوز یو سمپل اګزامپل ایجیکټیو باره کې په پښتو کې درکړم. لیټ سپوز زه په یو کمره کې ناست یم او زه یو کس ته ووایم ورشه بهر وځه، او 3 کسان ولاړ دي، هلکان دي 3 boys are standing over there، 3 هلکان ولاړ دي، هغې کې هلک ته آواز کړه.
اوس لیټ سپوز ته بهر ووتې د کمرې نه، تا که وکتل هلته درې هلکان ولاړ دي. اوس تا د پته دا نه لګي، کنفیوز به شي چې دې کې زه کم هلک ته اواز کړم. ته به واپس بیا راشي، ما نه به تپوس وکړي چې زه کم هلک ته اواز کړم. نو اوبیسلي زه به درته ویمه چې هغې کې کم ټال او لوړ هلک وي هغه ته اواز کړه. نو چې ته کله بهر وځي نو ته به څه وګورې چې کم کس چې د چا قد پکې اوچت وي نو ته به هغه ته اواز کړي. صحیح شو که نه؟ دلته کې اوس د دې خبرې مزید مونږ چې پکې ایډیشن وکړو د څه چې لوړ کس، مطلب فرست سینټنس کې زه داسې ویلی شم چې هی از ا بوای، هغه یو هلک ته اواز که ورته. هغه ټایم مونږ ته کلیر نه وه، خو چې کله ما د دې بوای باره کې مزید څه نیو ایډ کړل چې هی از ا ټال بوای، دلته کې دا ټال ما یوز کړو، دا ایجکټیو شو، د دې په وجه باندې دا ناون مونږ ته مزید واضح شو. نو داسې قسمه ورډ په دې لیسن کې دا خبره مونږ زده کړه چې په انګلیش کې داسې قسمه ورډ هغه چې د ناون باره کې مونږ له مزید انفارمیشن راکړي او سمثینګ ایډ کړو په ناون کې، هغه قسمه ورډ ته مونږ څه وایو؟ ایجکټیو ورته وایو. نو په دې لیسن کې مونږ ایجکټیو باره کې ډیټیل سره وویل، او دې نه علاوه که تاسو ته هم مزید څه مشکلات وي په دې ټاپک کې، you can ask me in the comment box. Thank you so much.